السلام علیکم، سبسکرائب کیجئے ہمارے یوٹیوب چینل کو اور بیل کے آئیکن کو دبائیں ہمارے لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ اللہ سبحانہ وتعالی کتاب تسڑے نجدی کی نہیں بدی کے سے حرج نہیں بلکہ دی کے خواہ فضیلت تے لازم نہیں جتا کمزی کے ناسی ملتا بناسی اللہ کتاب دا پر اسڑے دمرا کولے سے چیزی لگ وڑا کی رخ پل زینہ وہ جنا مخبل کم جی کے ناشو اس دی جی کے بناشو نو اس خبر نہ رکھتا خپل زی پری دی اور دڑی زی پری دی و خلق دا طریقہ دا چی دا علم حلقی تا خلق رجم کی او کوشش کی چی نجدی کی نی او اکثر دا پا دی گوٹونو کی چی ناشی و دا دڑی لگوری دی تو پتم نہیں دا مسئلے چرا سب ہے نہیں دا سی اگر برکتی ہونتا کی ناسی برکت تا پار را گلی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد اللہ سبحانہ وتعالی پا توفیق سر منگا سورة النساء کی لیاو او پس سورة النساء کی منگا اتلسم نمبر آیت ترسی دلو بدی آخرینی آیتونو کی دا مسئلہ روانو چی یو خز زیناو کی دا غی سہد دے انو پا ابتدا کی حکم داو چی دا با بکور کی بند کریش او داغ وقت پوری چی اللہ و لبل لار رو باسی رشن داغ کسانو مسئلہ چی لیواتت پا کی وریادو باللہ الک دا الک نخپل حاجت پورا کی داغوی مسئلہ او داغین باد بیا توبہ دا چا قبلی گی او دا چانا دا مسئلہ بین شیو تاکینا دا اللہ سبحانہ وتعالی وی نلسم نمبر آیت کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والو لا يحل لکم ان ترث النساء کرها ندی حلال استاسو دا پارا چی پا میراس کی واخ لئی تاسو زنان پا زور ولا تعضلون او متنگوی دا غزنانا لتذهبو ببعض ما آتیتموهن دا دید پار چی تاسو واخ لئی باز غمال چی تاسو ورکڑ دیا غویتا الا ان یأتین بفاحشت مبینا مگر کراتک وکی دوی پا بدکاریخ کار سرا وعاشرون بالمعروف او جون تیر وید دی خزو سرا پا خطریقی فَإِن كَرِهْتُمُوهُمْ نُكَچَرْتَ تَاسُ بَدْگَنَي دُوِي پَي خُوِيكِ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُ شَيْئًا نُكِدِيشِ چِ بَدْگَنَي تَاسُ يَوْشِ وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا اوو بگرزی اللہ پاغی کی دیر خیر پدیت کی دیر مسئلی دری غٹی خبری پکی دی یوا دا دین منع چی خز پا میراس کی ناغستے کی غی تفسیر روان دی دیو مسئلہ پکی دی چی زنابہ تنگی ندی پارا چی تے تنگی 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 چی دیتا توی چی ما طلاق کا دا خوشو زبتا ما بسوائی دری مسئلہ پکی دا بیان شوی دی چی دا خوز رجوان تیروی نو پا خط طریقہ تیروی دریو ناہنگی مسئلی دی
جاهلی په زمانه کې بدې سي کېدو چې یو سړی به خپل خزه طلاق کړه، بیا به دا شرط ولګو چې زما د اجازت نه بغیر به بل څوک په نکاح نه اخلي. نو بس دغه شان به خزم جون تیرو د بوتي هاندې طلاق کړي دي، ظلم ته ګور طلاق کړي ده او بل څوک په نکاح نه اخلي. بل مسله دا و جاهلیت په زمانه کې چې کله به څوک مړ شو، یو سړی به په کور کې مړ شو، نو که دې کونډې به تادی وکړه او خپلو خپلوانو ته به ځان ورسو نو صحیح ده، خو که چېرته په دې د مړي په دې وارثانو کې به چا صادر واچو، یعنی قبضې پې وکړه، نو بس بیا خبره ختمه شو، بیا د ښځې د هغوی شوه د مړي د وارثانو. نو بیا به ورسره څه کوو؟ که دې وارثانو کې به ورسره چا نکاح کوله نو مهر به یې نه ورکوو. مړ وي داسې م خپله ښځه ده، دې مهر ته څه ضرورت ده؟ خو زموږ د ورور ښځه نه وه، زموږ د تره ښځه نه وه، پلانی ښځه نه وه، پلانی نه وه، دې ته نکاح د مهر ته څه ضرورت؟ د خپل کور ښځه. یا به داسې چل کوو چې بل سړي ته به په خپله مرضۍ په نکاح کوله، په هغې کې به خپل مهر یې ښودو، د مهر به دوی اخیستو، یعنی یو قسمه د جنۍ به خرڅوله. او دا زموږ د سړي ښځه ده، موږ یې خرڅوو که هر څه کوو. بله طریقه دا وه چې دا به په نکاح کوله هیچ چاته نه، دا به په کور کې وه، د دې سره به غیر انساني سلوک کېدو، غیر انساني تنګولی کېده، به اکثر به ورسره فحاشي وشوه، خو دا به په کور کې ناسته او غریبه بړقېدې نه شوه د هغسې نه. یا به داسې چل کوو، دا به هم کېده جاهلیت په زمانه کې، چې یو زنانه به هغه به ماشوم ته کېنوله، نه چې دا ماشوم وي دا به ورته ناست. نو ماشوم چې به غټېدو غټېدو غریبه به بوډۍ شوې وه یا به مړه شوې وه، میراث به تیم دوی نیوله، دا ظلمونه به کېدو. خو په دې کې تعجب مه کوئ، دا اوس د پښتنو په معاشره کې شته. څوک وایي دا خو عربو کې یاره ډېره ناپوهي وه مخکې، خو مخکې وه په عربو کې، اوس خو پوه شوي دي. خو ته به څه کوې د خپل معاشرې سره او د خپل قوم او عاداتو سره؟ دا جاهلیت خو اوس هم شته. که چېرته الله وي یا ایها الذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرها، چې د ښځې خوښه نه میراث جوړ کړي او د ښځې خوښه راغله، نو که بیا د هر چا سره نکاح کوي او صحیح ده، خو چې ښځه نه غواړي ده او ده په زور راټینګ کړی و ده زمونږ ښځه ده، دا اوس هم شته پښتنو کې. هغه سخر چې مخکې سخرو هغه اوس هم سخر دی، هغه لیور چې مخکې لیورو هغه اوس هم لیور دی، دا نشنا خبره ده. او جنۍ چې غواړي ده د خاونې چې مړلې، نو خبره به د پلار سره نه کوي، کوم چې د دې ولي دی او مشر دی، خبره به چا سره کوي؟ عجیبه ده، یعنی نه اسلام مني او نه عقل مني. عقل هم نه مني، لکه چا چې عقل کار کوي هغه په دې سوچ وکړي چې دا جنۍ د خپل پلار نه پیدا ده. دې کور ته راواده شوه، خاونې و د خاوند له لاسه رشته د سخر سره راله، خاوند له لاسه رشته د لیور سره او د نورو سره راله، اته مړ شو، دې د تیر کو خبره ختمه شو، اوس د نکاح کول غواړي، وای ته پوس لیور نه وکړه. خو عقل نه مني، لیور د کوم ځای دی خپل له جاغې نه ته پوس وکړي چې دا واده کول غواړي که نه، د دې ته پوس د دې د پلار نه وکړه، د دې ته پوس د دې ورور نه وکړه، د دې ته پوس د تره نه وکړه، د دې ته پوس د دې د زوی نه وکړه. نو دا په شریعت کې نشته چې تا به دا په کور کې کینولي او کشر ته واده کړې. داسې ډېر شوي دا کشر عمر لږي او جنۍ عمر ډېرې، بیا دوی د یو بل سره هغه جوونه سي، هغه بس اوده کېده، یو بچي راوړي او دغسې هغه رسمي ونته کې جوني، بس دې دپاره چې خلک څه ونه وایي، نه د دې ښځې دا خوښه چې ده سره واده وکړم، او نه د هلک دا خوښه، وایي زموږ د کور جنۍ ده، ستا د کور جنۍ ده، بس نوم پرې ولیکلی شو. یا بعض دا وایي چې نه، ښه دا ده د زنانه دپاره چې دا دغه زوی ته او د زامنو ته کښېني،
دا وی عزت خبره چا ویلی او دی سړی ته به دا ووایو چې ستا ښځه مړه شي او بچی دی نو ته به څه وکې دې بچو ته به نه شي نو بیا خو نه بیا خو په ټیم کې دا خبره ستا د پاره غوره او د ښځې دپاره دا غوره شو چې دا بچی ته ناستئ نه د ښځې ښه بالکل خپل حق دی چې خاون یې مړ شو دی د تیر کو نو بیا به څه کوي خپله مرضي ده که نکاح کول غواړي د چا سره نو د خپل مشرانو د خپلو مشرانو دی خو دا کور نه یادومه هغه کومونه چې پیدا ده د هغه مشرانو سره په مشوره دا بل نکاح کولی شي نه کوي په خپله مرضي هم جایز ده خو دومره ده چې یو زنانۍ یو عمر یې کمې یو بچی په کار درې چې د خپل ژوند نه مزې او فایدې واخلي او د دې جسم هم په انسان باندې حق ده د دې جسم هم په انسان باندې حق ده نو خپل ځواني خرابول ټول صرف دې ته چې خلک به وایي چې دا ښه ښځه یو ماشوم ته ناسته وه بیا دا یو ماشوم سبا له چې لوی شي دې مور ته سره ګوري نو ژوند دې چا ته تیر کړو خپل خاونې خپل خلک یې هغوی سره خبرې هغوی سره ژوند تېرول دا دې ښځې خپل حق ته دې نه موږ نشو منع کول نو دې یو مسله هغه دا شو ولا تعضلوهن او متنګوئ دا ښځې لتذهبوا ببعض ما اتيتموهن د دې دپاره چې تاسو واخلئ د دوی نه مهر چې تاسو له ورکړی دې دپاره به ښځې نه تنګوئ اوس دې ځای کې خطاب چاته دی سړو ته دی د خاون ته دی مخکې خطاب چاته و د مړي وارثانو ته چې ښځه په میراث کې نه اخیستی کېږي تاسو لاسې و ښځه اخلو دا ناشنا خبره آزاد انسان په میراث کې اخلي اکثر د زموږ د خلک چې کله یو بل سه وران شي څه مسلې وي ته خو د مال خبره کوي د ځمکې ته چې مړ شي ستا په دې ښځه کې زما عیسه ده وایي و ښځو کې عیسې نشتي ښه او نه ښځې په میراث کې اخیستی کېږي د جاهلیت خبرې او د جاهلیت ته زمانې کلونه یي نو بل ادب ښځې مه تنګوئ ژوند وله مه تنګوئ چې تاسو سره بد اخلاقي کوئ دې دپاره چې دا ښځه څه ته مجبوره شي خوله یې ته مجبوره شي نو کوم مال چې ولتا ورکړی هغه ته ته واپس اخلي نه پرېږدي نه دي لګي ورسره زړه بالکل او ژوند نه تېرېږي طلاق ورکه خو طلاق دې ولې نه ورکوي بیا به مهر پاتې کېږي هغې سره نو دا ظالم سجل کوي راولګي دا ښځه تنګۍ په مخ مجبوره کې هغه دې ته چې بس زما تا سره ژوند نه تېرېږي وایي چې ژوند نه تېرېږي راکه هغه مهر راکه او طلاق واله الله وایي داسې مه کوئ دا سپک کار مه کوئ صرف دې دپاره چې تاسو هغه مهر واپس والی د الله یو بنده مه تنګوئ چې نه م لګي ورسره زړه بالکل جوړ نه تېرېږي طلاق ورکه ځي دي نو یو دې هغه کور ته راوسته ستا نوم پرې پرېوتو اوس هغه شان شوم نه څنګه چې پېغله جنۍ د ژوند هغه فایدې ولم ته نه ورکې حقوق یې نه ادا کې په مخ یې تنګې اوس له پاسې پیدا ظلم هم کوي چې مهر ته هغه مهر ته واپس اخلي الله وایي داسې مه کوئ الا ان یاتین بفاحشه مبینه مگر دا که چېرته راتګ وکړي په بدکاري ښکاره سره نو بیا صحیح ده تنګولی شي دې دپاره چې دته ته ووایي چې ما طلاق کړه عادي مثال داسې لکه بد اخلاقي یو زنانه ده هغه بد اخلاقه ده یا یو زنانه ده بې حیا ده فحش کارونه کوي نو خاون له جایز دي چې سجل وکړي دا ښځه په دې وخت کې د دې ژوند تنګول هغه مجبوره کې دې ته چې مطالبه وکړي وایي زه طلاقه او طلاقه له ما مال دا ښځه چې دینه دا مال واخیستی شي ولې ولې ته مال ځکه چې فحاشي کړې ده ځکه چې د خاون حق نه ادا کوي لوی د قباحت کارونه کړي
خدلت الله يجب فاحشة مبينة خكارة خكارة فحاشي بيكري يعني دلتا ما تبدأ مامولي خبرو باندي نا اسي تهمتون و بهتانون بنا لگو يجب خطوص سر سر دليل بيتا سر يو خزر خاون تخبر شو چه دا خنه دا خنه دا ما تبني دا اجي خاون سر نلگي او دیسے فحش کارونو تے سوچ یا ارادہ یا چال چلن اگا خانے دے نو بدی حالاتو کی سرے دا خپلا خزر دے یا جون تنگئی دا دی دا پارا چی دا خزر تا ہوئی چی بس ما پریدہ او چی سیدہ پریدم دے اگا مہر واپس راک مہر توالو پریچی سی نو دا دی آیت کسو ہے مسئلہ شوا دریما دریما دویما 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 وعاشروهن بالمعروف وزدا خطاب خواندانو تلے چی دخپلو خزو سر خیست جوان تیرا ہوئی بل اللہ سبحانه وتعالی بگی دووی چی فعسان تکرو فین کریتمون فعسان تکرو شیع و یجعل اللہ فی خیرا کثیرا کی دیش استاسو یو خوی بدی شید دی خزو کی دیشی یو خوی مسیشی بدیشی خواه اللہ و بکی نور دیر خیرات چھو رہی ستاس خدا خزا بدیشو دیو خوی دل اسو خواه اللہ و بکی نور خیرات چھو رہی نو عاشروهن بالمعروف آئی دا غوصر خکول جون تیر ہوئی او حدیث کی دار عجیب صحیح مسلم کی دار لا يفرق مؤمن مؤمن ان کرح منها خلق رضی منها آخر مؤمن سرے دی دا مؤمن خزی سر بغز نکی پا معمولی خبر زکر کچھ تیو خوی دا غیب بدی شی نو بل بیسی شی بل بی خوخش نو دیو خبری دلاس خز طولا مرد کوا او دا سے ناشنا انصاف تیر دی بازو سلو پا خز کی معمولی کمی زیادتی نگواری او دے سی پر دے بالکل دامنے چی نیم دے نیم پنزوز پیسے دے کی خصیفات ہونا دے با سی فری بالکل خو خز سواری اگی کی چی بالکل ذرہ برابر کمی زیادتے نہیں خز سواری خیستا دیندارا انگلیش تاریخ ای خلا خونوئی خا مالداری خاندانی با دا خلاق نئی دا شکل او دا صورت او دا سیرت نخی مور پلاری خخلکی منز او دست کئی ختم بنشی دا سارا پوری دا دا مطالبی چی دے پا دی خزی کی غوالو بچی دا تو گورو دی مطالبو تا گوری نا تا با حیرانش دا دا خپل منزی طریقه نورسی خدا غوالی چی خزا علمی کڑی علم موز ورزی ورنه نه سی کرده علمی کرده یاره دیسی خزی چه دور جده علمی کرده تا لو خپل موز ندره چی نو تا چی ده خزی ده کمی تا گوری خپل زنتم لگو گورن بتای که سو کمی آده ده زمون ده خزی چه مثال که ده پا ده با خپایی پا دی چه لکه ده پخلی نیسی کوله ملمانو ملمستی ها پس صحیح طریقه نیست کنه صحیح دایو کمه دی پا خزه که دیکی شک نیشت خو نور و اخلاقو تا پا کیو گر آقا برا دینا خیی نبیا بیدا خزه خو خش او دیسی چتا هر خبر را تنگی که دا خزه کی نو پتا که دیسی و دودری نقطه را تنگی که نبیا او تم خسره نی مثال دا ستا خزه دا سه بد اخلاق دی کور تا چلاشی والا ایسی ہوئی کور تا چلاشی ایسی چگ ہوئی کور کی کنزلی دیری کئی بس دقیقی نقطہ را ٹنگا کڑی نمونگا غیتم دوائیو چی سیدہ دیدہ کار غلط کئی دیکھو سنگ ملگری نیو خود دکی نورم خصیفات شتی ساغی صفاتو تا گورو سبر و سرکو دقیقی شای خزی کم خصیفات شتی ام بکی بد شتی او در اتنم چی گوری بلی خصی ابدی چه او ناشنا طبیعتی دی چه اغا دیر خب دل پا یو بد صفت مانی طول دڑی وڑی که طول
پتا کې یو کم سل خوی نه دی یو خوی د بکی خنه دی دی بدا یو یادی دا یو کم سل نه دی او دا یو براونی سینا دا لدی سی پا کارن دی سی بس دا یو نه ماف که او دا سی دا خزی و دا خاون پا منز که دا قانون نه دی بلکه دا دا طول انسانانو پا منز که دی ستا چی کم ملگری دی ستا چی کم خپل خپل لوان دی ستا چی کم رون دی دا اگر طول سر دا طریقه استعمال و چی خیر دی دا یو پا که بد صفت تی خو خپا که خپا که دیر دی نو جون با دی خط تیری گی گزاره با کی پا دی جون که گزاره پا کار دی هی سوک پورا نیشتی کمال دا چا دا پار دی پورا سوک دی اللہ پورا دی دا گناونو نا پاک سوک دی اگا پیغمبران دی کمال دا اللہ دا پار دی گناون نا پاک پیغمبران دی نو دا عام انسانان دوی که مطلب داشو چی نقصان پا کمشتی کمه بلده چی گناونو تیم کی ندا با لازم کی گنا تبا دوی سر گزاره کی جون با دا گزاره تیره و سوک دیسی نیشی چا غیر اسمان نرا کشوه لی پورا ولا تعبدلو هون که اچه اللوی میتنگوی بعض علماء دا خبرم کی چی ولا تعبدلو هون که دا خطاب خاون تا نده بلکه دا مل خاون وارسانو تا ده یعنی مطلب بیداشو ولا تعدلوهن او متنگوی دا خزی اے دا مڑی وارسانو میتنگوی دا دیده پارا چی تاسو تی اغا مال واخلی کم چی ولا استاسو اغا زوی یا استاسو اغا رور پا مہر کی ورکڑا دا خزن باہر تا ونوزی وی پا دی کور کبی دا صدر آسا چینا مہر باہر تا ونوزی تبوی چی تاغا ویا تولی دا تیا جی تا پوسو کی دری تولی سلور طولی بھئی یعنی گو سپا خوی نہیں پکار او بیر شریط خراب خوی دیلکا ستا زوی او ستا رور او ستا پلار سل طولی مہر ورکڑے دے دے پاگی کی سر او دا خبرت ساتی چی پا دے مہر کے لکم مہر چلا زنان سر دے نو دا مہر دا غیر سی دا غیر بچو رسی دا غیر خاون رسی کچر تا دا خزا ملشو او دا سخر پا کیسا نرسی بیا پا کم دا سخر نرسی که دا خزا ملمشو دا دید مور پلار پا کیسا رسی کئی دا خزی دا مور پلار پا کیسا رسی خو دا خزی دا خواخ سخر پا کیسا نرسی دا خاون پا کی رسی دا بچوی پا کی رسی وَإِنْ أَرَدْتُمْ إِسْتِبْدَالَ زَوْج او کتاسو اراده وکی دا بدلولو دا یوی خزی مکان زوج پزی دا بلی خزی وآتیتم احداؤن قنطارا او ورکڑی تاسو او ورکڑی تاسو یو دا دوی تا دیر مال قنطار یا خزانه ورکڑی پا مہر کی فلا تأخذو منه شیئا نماخ لی دا غینا سشی اتأخذونه بہتانا ای تاسو اخلی دا غم مہر لرا پا دیسی حال کی چی بہتان تڑی و اثم مبینا او پا گناہ کار سر یو سڑے دے دوز بل حکم دے ارادے اکڑا چلا خپل خزا دا پا بدل کی بل نوی روڑم نکاہ کولو سر غوارم خدی خزا کی بد اخلاقی منشتی اس مشکل نیچے خودے بدلی یہ بدلو مطلب دا تلاقوم بلا بلا کوم اللہ وی کم مہر چی دے ورکڑا بتینا علی لیکن چی باز خدا ہوئی کن چیزا دا خزا بودی شوی دا دا دیسی دا دا دیسی دا دا با پریدم بلا باوک خو مہر والا نورکا اللہوی که خزانه دی ورکڑی کن خزانه قنطار که خزانه دی ورکڑی هم دا با واپس ناری دا با طول آغیت پاتی کی
الا ناشنا خبر اتاخذونه بهتانا واثم مبينا الله نو دا چې تاسو اخلئ نو تړونکي به یې د بهتان په دې حال کې به اخلئ چې تړونکي به یې د بهتان دې څه مطلب دی؟ مطلب یې دا دی چې کله تاسو د دې ښځې نه څه مهر اخلئ واپس نو خلک خو به تپوس کوي که نه چې دا ښځه خو به یې تا طلاقه کړه مهر دې څنګه الی واپس خلک به وایي نه نو دی به بیا څه کوي د هغې دپاره دی به یو بهتان جوړ کړي دروغ به ووایي وایي به چې دا ښځه ښه نه وه ما په غلط کار لیدلې وه خلک کوم را ګرم شي وایي زه بیا خو دې ښه وکړو چې به غلط کار لیدلې بیا خو دې ښه وکړو چې مهر دې ته واغستو الله وایي نو دسې بهتان به لګوي بیا ښکاره ګناه به کوئ دي چې دا مسله هم ثابته شوه موږ بیان کړې وه د سورة النساء په اوله کې آتیتم احداهن قنطارا چې د زیات نه زیات مهر چې دی حد نشته زیات نه زیات مهر څو دی د هغې حد نه یې راغلی خو دومره ده چې د یو سړي طاقت وي که دی هر څومره مهر ورکوي جایز دی خو عام موږ دا ادب بیان کړی و چې د الله سبحانه وتعالی یره پکار ده مهرونه ډېرول نه دي پکار وكيف تأخذون أو سنگ أخلي تاسو دغ مال وقد أفضى بعضكم إلى بعض أو حال دا چه يقينا رسيد الكريد بازو استاسو بازو تا وأخذنا منكم ميثاقا غليظا او غست دا زنان استاسنا مضبوط وعدا عقلی دلیل الله بیانی دید عقلی دلیل بیانی چه ای مؤمنانو یو خز دا بد اخلاق ندا تتی واپس مهر اخری اللوی دا دا سری توب کارت تب بلا خز که دا دی خز حق دا دینا واپس اخری نو الله وایي دا څنګه تاسو د هغې نه دا اخلی او تا د دې ښځې نه څومره فایدې اخیستې دي دې ښځې ستا څومره خدمت کړی تا او دې ښځې یو بل لیدلی یعنې ښځې د خاوند په منځ کې پردم نشته وقد افضى بعضكم الى بعض او بله ده چې وقد اخذنا منكم ميثاقا غليظا دې ځله ته لوز نه ورکړې چې ته به زما ښځې په کوم ځای کې لوز ورکړم نکاح کې چې کله د هغې مشر وي چې ما پلانۍ تاله درکړه نو ده څه ووي وایي دا ماته قبوله زما ښځه ده الله وایي مضبوط لوز تاسو ورکړم نن هغه لوز په دې قطه ماتې بله ښځه کې وکړه خو که د دې پرېښودو ته پکې ضرورت نه راځي مه پرېږده بله ده چې که پرېږدې نو مهر دی مهر تی ماخلا وستدین بعد الله سبحانه وتعالى په دې دوه درې آیتونو کې هغه زنانه بیانوي چې هغه په موږ باندې حرامې دي د هغوی سره نکاح حرام ده خو دا زنانه کومې چې الله ذکر کوي دا په شریعت کې هم حرامې دي او عقلا هم حرامې دي عقل هم نه جایز او حلال نه ګڼي او داغه ان شاء الله تفصیل چې دا غره روان دي نو د انسان فطرت دا بعض کارونه عیب ګڼي او شریعت چې دی نو دا د فطرت د صحیح فطرت موافق دی صحیح کله ناکله فطرت کوږوږ شي لکه مجوسو کې دا صفتو او دی پکې او دغه شان عربو کې د جاهلیت په زمانه کې بعض کارونه وو وس الله یې په حال رحمو کې نو باز په دې مسلمانانو کې هغه کمزوري مسلمانان دې درجې ته رسېدلي چې د مور سره بدکاري وکړي شوي دي او کار شوي د هغې نه انکار نه دی په کار د شوي د لور سره د خورزې سره رویرې سره شوی واقعی را غلی نوسی سرا نوسی سرا نو دا مسئلی واقعی شوی دی خود دا آغا خلق دی چی دین پری دا
دین خو ته سیر ته کې را فطرت هم د زناور دی ځکه چې دا خبره فطرت هم نه ګڼي لکه اوس یو سړی دی هندو دی د هندو دا فطرت دی او دا هغه هم دا مني چې یو جنۍ د یو پلار نه پیدا شي څنګه دغه سړی بله ورځ به دې سره زینا کوي کوروالی کوي دا د هندو نه مني یا داسې ووایي چې زه د یو زنانه د خېټې نه راوځم د هغې نه پیدا شم او د هغې پی وسکم بیا سبا له زه دې سره زینا کوم دا د هندو نه مني خو دا په دې شرط چې فطرت یې برابر وي نو نور به داسې شته هغه څه ډېر مخکې ما اخبار کې لیدلی وو وی په انډیا کې چې دی نو یو هلک د خپلې نیا سره واده وکړو او بیا انټرویو ورکولو دواړه خوشحاله هغه نیا وی زه په ده مینوم او هغه دی وی زه په هغې مینوم او بعض وی بس دا حریت ته ځي هر چا ته خپل حق حاصل نه اوس دوی ته څه ووایو چې دی په هغې باندې مین شو دا او زړه دی چې به چا راغی والعیاذ بالله نو خبره مې دې پوری کوله چې دا زنانه چې کومې را روانې دي الله یې بیانوي چې دا حرامې دي نو عقل هم حرامې ګڼي بیا دا خبره یاد ساتئ چې په زنانه کې حرمت د دې خبرو د لاسه راځي د درې خبرو د لاسه زنانه حرامېږي اولنۍ خبره چې د هغې د لاسه زنانه حرامېږي هغه نسب دی لکه خور مور نیا وروره او دا ټول په نسب کې راځي دویمه مسله چې راغې د لاسه حرامېږي هغه رضاعت دی ماشوم دی او زنانې پی وس کړو نو دغه زنانې مور شو او د هغې لوڼه خویندې شو او داسې او درېیم سبب مساهره چې یو تن د یو قوم نه ښځه وکړي نو د هغې ښځې مور د هغې بله د هغې خور د دوی سره نکاح د خواخې د خور سره نکاح چې کوم سره دغه جنۍ یې په نکاح کې نو دا حرامېږي نو دا د څه د لاسه شوه خخي ورته ووایه یا د سخرګنۍ رشته یا مصاهره چې کوم نوم پرې مږدي بیا دا مسله یې د ساتي چې زنانه چې کومې حرامې دي دا په دوه قسمه دي یوه هغه دي چې هغې ته موقته ویلی کېږي چې دا حرام دي څه وخته پورې حرام دي سوخته پوری لکه مطلب مثال دي سي شو یو زنانه ده طلاق شوی ده اولنه یا دویم طلاق ده نو ده حرام ده پا مونگ بانه پا کم وقت کی ها؟ چه عدت کی عدت پا ده وقت کی ده پا مونگ بانه حرام خواه عدت پورا شو څه شوه حلاله شو دا اوس حرامه ده د یو وخت پورې ده په یو مثال له انشاءالله د دې ښه تفصیل چې دغه په دې روانو ایتونو کې راځي دویمه هغه حرامه ده چې هغه ده مؤبده اوس الله سبحانه وتعالی هغه زنانه بیانوي ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم كم من النساء او نکام کوي دا غچا سره نکا کړي پلارانو استاسو د زنانو نه چې تاسو پلارانو په نکا کړي تاسو به سره نکا نه کوي الا ما قد سلف مگر هغه چې مخکې تیر شوی دی انه كان فاحشا يقينا دا بحيائي دا ومقتا او سبب د غسيد الله دي وساء سبيلا او بدل اردا شان نزول دا دي جيو صحابي ابو قيس رضي الله عنه غمرش نو ده زوي قيس اغه د را دو کړ چې زما د پلار چې کومه خزه وا د پلار خزه چې ویل شي نو متله چې د ناسکه مور ده ځکه د پلار خزه وي به بده شي وي چې د مور وا او دا مونږ چې زموږ معاشره کې د ناسکه مور ته مور ویل کېږي دا شي
زمکو معاشرے کی دا اصطلاح دا عرف کی دا نور دا مور نے گورے زکی چکل تدیسی ہوئے چی پلانی را دو کرا چی نخپل مور سروا دو کی دا خو زین تدار عزیز چی دے کمی مور سروا دا کی ادے چی دے پیدای دا غی سروا دا کولواری خو با قباحت خبر دوانی خود دے کہ قباحت دیر زیاد تے بیا چکل دیسی ہوئے لیشی چی قیس دای را دو کرا چی دا پلار دا خزی سر نکاو کی نو پلار خز آگے دا ازمو خلی چو دا سوئی مور میرانی مور نو دا میرانی مور دا ناسک مور نو دا پلار دی خزی و تووی چی تا تا خواما دا زیو پا نظر کتو بس دا کار بگور جایزی که نبای خوزی چی زیو پا رسوزم پس داغا نبا تا پوسک چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی باری کسا وی نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کور تا واپس لارش او صبرو که چی اللہ سوی اللہ دا ایتون نازل کرو چی نا که یو خز استا دا پلار پا نوم شوا اغا پا نکا کرا اغا پا دی زوی بانی دا میشه دا پار حرام همیشه پار حرام همیشه تکه بگید ساتی ولی دا پلار دا خز طلاق کرا ای زوی دا پار جایز دا نا دا جایز یو سڑه دی یو جنگ یو واده کرا دی ورزی و سر تیره کری او بے طلاق کر بس دری ورز بای طلاق کر دا دا زامن دی دا بلی خزینا او دا پارا دا خز حلالا ندا او طلاق کر بیام طلاق نوادو ندا بیام ندا دا همیشه دا پارا حرام خواهیو پلار مر شو او دا غن خز پاتی شو دا همیشه دا پارا حرام شو بلا مسئل دا دا چی پلار و سر نکاہ و تللا کئی و سر نزدیکت کڑی او کئی نی کڑی دا حرام دا لکئی و خز دا پلار و سر نکاہ و کڑی او یوزی شے و سر نلی او ایدی سر خزوان پلار نو یوزی شے زکو سر نکاہ کو مگو انا چی دا پلار نم پی پریوتو خبر اسا شوا ختم شوا الا ما قد سلف مطلب تدا شو چی مگر آگا کارون چی پوختا شو کڑی دی ہم کڑی دی خو پام کوئی چی بیا بدی سینا کوئی یا مطلب دا دی چی الا ما قد سلف مگر آگا چی تاسو مخ کی کڑی دا غیب رتب بخانو کو پا غیب امن رہنی سو خو بیا بدی سینا کوئی انہو کان فاحشا دا کار خو اللہ بے حیائی دا عقلا بے حیائی دا او دا پلار پا کوالے دے او دا پلار پا عزت پوری لو بی دی و مقتن او سبب دا غسی دا اللہ دے سبب دا غسی دا اللہ دے و ساء سبیلا لڑی را بدل آرد بد فطرت بلکہ بعض علماء خو تردی پوری دمر سختی پا کڑے دے بعض وی چی کم سڑے دا دی آیتنا بعد چو تا پتہی چی دا کار دے بانے اللہ غصہ کی گی دا اللہ پا غزب کے اختہ کی گم دا کار حرام دے دا گناہ کبیرہ دا دے کی دادی دادی دا حرس او دا غیر بعد ہم دے رہا لگی دا پلار دا خزی سرا نکاہ کئی نوی دے با وجلے کی گی دے با وجلے کی گی دا با سزائی تردی چی بازو توی چی دے مرتد دے زکر چی دے دے آیت نمانی انکاری اوکو او سر سر دا دا مال چی کم دا اغا با وارثانو تا نپاتی کی اغا با بیت المال تا اوڑی وی بلکہ بعض روایتونو کی دیسی راجی لکا مسند احمد کی دا روایت را غلے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا برا بن عازب رضی اللہ عنہ ترہ پا یو سلی پسی ولی گو چی اغا دا خبر پلار خزا دا اغا نا ورس تا غستی وی پلاری مرشو و بیا غو آغستا نو آغای پسی لگلو چی قتلی که و مال تی واخلا دومر غٹا مسئلہ دا غٹا پا دیده چی یو خود کار فحاشی دا فحاشی فحاشی خو غٹا مسئلہ پا دیده که دادا چی بیزتی دا رچا
بيزيتيده بلار او سو بيزيتيده چستا بلار دي وزنا نسر ما وشويل تب الصبر بيها يا لادي بورديرو شلا منتي يعني صبر بيها كار دخي سبيات ميلاوي خو مكس مخ كي توستوي كنا چي فطره تلتي شي نو بيا ارس كي شي فطره شلا دي تونه حفاظ دوگی حرمت علیکم امہاتکم حرام کرشی دی پتا سبان دی میان دی استاسو تفصیل بینی وی میان دی حرامی دی خچ میان دی حرامی دی نو پا دی که نیاگانیم داخلی شو کاغه دا پلار دی طرف نی دی و کاغه دا مور دی طرف نی دی طول تا امہاتوی لکی نو دا مور مور دسلا حرامه داغی مور حرام داغی مور او برازا چی سمر دی اگر دی مور دلسه پتا حرامشو و بناتکم اولونا استاسو طول لونا حرامی نبیه پا کتمزا داغی لور داغی لور داغی لور نوسی چی سمر دی در طول پتا سشوی دا حرام دیگی دا لونای وَأَخَوَاتُكُمْ او خوان دي استاسو طول خوان دي حرامي دي كاغه سكي او كاغه ناسكي دا طول شدي دا حرامي دي كاغه دا پلار مور ني او كاغه صرف دا چا ني دا پلار ني او كاغه صرف دا مور ني طول حرامي دي وعمتكم وتروريان استاسوغو دي ذكر الله سبحانه وتعالى تروريان ذكرك قلت عماتكم نمرد دا بلار خور دا نو دا بلار هر قسم خور كاغا سكدا وكنا سكدا اغا بتاس دا اغا حرام دا دا بلار مثال كي اغا خور چا غس دا اغا دا مور دا طرفنا دا بس دا حرام دا كنا دا حرام پلار طرفنا حرام خپلا سکه خوری دا حرام هر حال که حرام خدیج کی بدا فائده دا ساتی چی دا نیکه خویندیم حرامی دی او بیا برزا اولی دا که چی نیکه اغسطا سی پلار دی دا اغا خویندی دا پتا حرامی شو سنگ چی دا پلار خویندی پتا حرامی دی وخالاتكم وماسيغاني استاسو بس خلقوا تماسيغاني بس ديتم ترورياني وفرق ايكا وغيكي داري چه دلتا دمور خور ياده چه دمور هر قسم خور پتاسو سدا اغا حرام دا كاغا سكدا و كاغا ناسكدا نو دغشان دنیا خورم پتا حرام دا ستا دا مور مور داغی خوین دی اپا تا حرامی دی کنی دی حرامی دی وجه داره چی دا نیا دم دی سیده لکه سوک لکه مور و بنات الاخولون درور و ریری چو تا وی دا هر قسم رور لور دا حرام دا خانو بیدی که دری قسم رون دن داخل شو بلکه سلور خپل رور دا خپل رور لور حرام ده پلار ده طرف نرور دا مور ده طرف ندریشو رزائی رور رزائی رور دا غل ورم پتا منی حرام ده و دا سلسلوی زی پکتا جی یعنی دا دی رونو نوسی دا دی رونو کلوسی او خکتا زا دا طول پتا سی دی حرامی دا سدل اسی حرامی دی ها؟ نسب کی رجی او ضرور پا بچو کی رجی وَبَنَاتُ الْأُخْتِ او لُنَ دَخُور خورزی تاگه هر قسم خوری تاگه لور پتا سدا اگه حرام دا بید اگه نوسی او بیدی زیزاو دا یک روزی که سوا یو کشتری پونو کمات
چې دلته یو کسته او دغه خورزه ده د دې کس خورزه ده او هغه بدغی لور ده د خورزی لوري ده او دلک عمر نډیر کم ده چې کم مامای کی دې سه ده د عمر نه کم ده د دې مور مامای دغه عمر ډیر کم ده ورکه اوس نه نه ځوان شه او دغه عمر ته زیات نو اوس دې د غوړی چې دغه سره نکاح وکي دغه جنی غوخته غوړی دا کولای شي کنيش مېداني شي کولای وې څنګه نو مې دا خو دغه سلسله کې رواني چې دې سلسله کې به سو کې د خور لونه د حرامې دي به د دوی نو صحیح کړو صحیح دي په سیزا نو ما ته چې دا خو اوس څخه مخکې مې مولوی صاحب ته ټلیفون کړو هغه چې دې کې سچ تر دې چې دا غاغه نمبر یې مال راکو وې دې نمبر دې دغه یعنی دا باز مسلی ډیر احتیاط پکې پکار دي د کیستا د ټکه چې په دې کې سنشتي د بلرشي د خورزي سره باندې کو کیو کورواله به دا غي سره کوي دا خورزه ده د خورزي لور څه ده خورزه ده نو دا غي لور دا خورزه ده او دا ټول پکې تجري سره وای نو سره وینه نه ضرور او چې ضرور هم د دې قشاند دا ټول د قشاند دي نو دا هغه دي چې دا حرام دي د صد لاسه د نسب د لاسه اوس هغه بیانې کوم چې د رضاعت د لاسه حرام دي واخواتکم وامهاتکم مومیان دي ستاسو اللاتی ارضانکم هغه چې تاسو له ته درکړې دي واخواتکم من الرضاعه او خیندی ستاسو د تیور کولو د وجینا نو څنګه چې دا و قسم زنانه په نسب کې حرام دي د قشندل تم دی ګوره خلای تفصیل ونکو حدیث کې دا راغلی دی رسول سم دا خبره کړی ده چې یحرم من الرضاع ما یحرم من النسب رضاعت تلسم اغزنه نه حرامي کوم چې رسول سره حرامي نسب دلاسم لکه مثال دلتا الله صرف مور ذکر او سي ذکر کړه خور دا خو الله مثال به تور وي هغه تفصیل ویلو ته به ضرورت نه خو مخکې بیان شو نه دی مطلب دا نه دی چې دی یو خزي ته پي وسکړو نو صرف دا خزستا مور شو او د دې لونه ساس شوي خیندې شو نه دا خز غو پته حرام شو او د دې خور ها ترور حرام شو کنه حرام شو د دې مور پته حرام شو تاغي خور پته حرام شو بیا خورزه چې هغه دغه زنانه د لور ده رويرا چې دغه زنانه د زوی لور ده نو هغه کوم زنانه چې مخکې ذکر شو نسب کې دغه دلته مې دام دې زله حرام شو خديجه کله الله سبحانه وتعالى من الرضاعه عام مطلق ذکر کړي دا مسلم سره مخ کې تیر شوی حدیث کې درځي په صحیح مسلم کې چې لا تحرم الرضعه او الرضعتان او المصه او المصتان چې نيوزل دوزل تیور کول یا تی بدلول را بدلول الله د الله رسول صلی الله علیه وسلم درسه رضات نسابی تی لري پر خمس رضعات سو پیری پکار دی پینزه او موږ تفصیل کړو چې دا پیر ستوي چې یو پیر مې په ورغړې سم مطلب دی هغه موږ مسج کړو بدلته وبله مسله چې وزنانه په شک کې چما سو پیری ته ورغړې سب کی
په ګومان باندې یقین کې دي چې په شریعت په احکامو کې یقیني دي کې یقیني غریب ته چې معلومه هغه په شک پرته شکی خبر پریده مطلعه چه پریده ایسوم نیشتی بیا خود کسوک ده دیسی ہوئی چه پریده ده خبر ایسوم نیشتی ده نده حرام رضاعت نسابی تی دیسی تا نیشوئی ره بیا مسئله بگیدار عزیم که چرت نکاح خبر راشی نال ده نقصان اقبل سیرت دوانه ایش نقصان نجوری ها؟ څنګه وری ګمانو له اعتبار ورکه د نکاب مسایلو کې د حرمت په مسایلو کې ګمان له څنګه اعتبار ورکه د زه مزم ګمانو نه کوم تبم کې دیم کې اوبم کې صحیح خبره ده دا چې دا په اصل باندې پاتې شي او اصل ده چې دا جنین ده حرام په دی اله باندې نو دا بخپل بنیادی اصل باندې پاتې شو په دې ډول مثال در کوم که ته منزل را لې ازګر منزل په لاره کې ته په شک کې شوې چې زما ودشتي او کنه نو موږ دې ته صبر دې خوراش ته په څه کې په شک کې وې دې کې په شک کې مې چې دا او دس مات شوې دې او کنه مطلب دا شو چې د دین مخ کې او د وو د یقیني ده یقیني ده شو کنه شک دې مات شوې دې او کنه نو موږ دې ته وایو خبره په دقیق یقیني پرې ده او شکونه لري ک نو او د ست سید بل شړې منځل روان دي هغه بس دغه ولاړې دروازې سره کې سي چلې چې دا او د سم کړې دې او کنه د کې وایي فرق دی ګوره خ یقیني سده وې دا خوره د پټلې چې د 10 مات شو دا یقیني ده خو شکی ده دا چې بیا مې کړې دی او کنه نو د ته موږ وایو چې صحیح خبره ده چې ستاسو 10 مات نشتی لر شو ته شوک او دا غلري کې چې د 10 مې کړې دی او کنه نو دې چې یقیني خبره هغه ده دا او اصل چې کوم ده چې دا په دا جنې په دغالک باندې نه ده حرام نو شکر له اعتبار نشته ولا علم عند الله ابلته فائدہ اخو موږ مخکې بیان کړو چې کم الک یا کم جنې چې د زنانه په یو سکرو ته ورودو د دغه زنانه هغه اولاد او غریشتي چې کوم لای خو شي کړي هغه سری په دغه الک او په دغه جنې باندې حرام شي د نور کور ولا سره ګوره تعلق نشته د دې الک د دې جنې چې کوم رور دی یا خور دی دا اوس رئیس تعلق نشي تعلق د دا ټول سره دی او دا ټول د دې یو سره دی او دا بنیادی مسله چې ذهن کې ډېر مسلې به تحلیل کی چې د دې یو ولک تعلق دا ټول سره دی او دا ټول تعلق د چا سره دی د دې یو ولک سره دی د نور سره نه دی دا غیر بد الله سبحانه وتعالى وی وأمهات نسائكم أو ميان دي دخزو استاسو سوك تي دا خواخياني نو دلتا مسألة دا مساهرت رالا چه دا حرامي لسا دلاسا مساهرت دلاسا خفل خواخي دا ميشه دا پار حرام دا دا یو خزوا د کړه د غی مور د پته باندې څه شو حرام شو د غی نیا د ټول به کېدن درلې ودي شي برزه خ نو د رشته دغه د لاسه جوړ شو وربائبکم او پرکټی استاسو اللاتی فی حجورکم اغه چې په تربيت ستاسو کې دي من نسائکم د خزو ستاسو نه
التي دخلتم بهن هغه چې نزدیکت کړی تاسو د هغوی سره فإن لم تكونوا دخلتم بهن نګه تاسو نزدیکت نه کړی د هغوی سره فلا جناح علیکم ننشتی گنا پتاسو باندی وربعی بکم جمع دربی بده ولت پختو کتسوی پر کٹی اللہ تی فی حجورکم یعنی استاسو پر تربیت کی دا او کن دا خدا غیسر نکا پر دا غیو صورت کی حرام تی اللاتی فی حجورکم مطلب دانے چستاسو پا تربیت کی اینو دا بسی حرام ہوئی کہ پا تربیت کی نہیں دا با حرام نہیں نا دا خو اللہ عام قید ذکرکو چی خزی تاوا دا کڑی دا او دا دیس رکم جنی را غلی دا چی اگر دا بل خاون پیدا دا خورا غلی ستا کورت دا کر نس دیتا پرکٹی ہوئی دا دی پرکٹی سر نکا جائز دی چی دغا مور سره ولی کوروالی وکو بیده حرامشو او که کوروالی نی کرده نبی حلال دا وحلائل ابنائکم او حرامی دی پتاسو باندی خزید زامنو استاسو الَّذین من اصلابکم اغ زامن چې د شګانو ساسو نبی لري دلته بله مسله وحلائل ابنائکم یعنی انګور په سړي باندې د همیشه دپاره حرام ده ښه کله زوی مړ شو او که طلاق یې کړي بیا هم حرام همیشه دپاره حرامه ښه ده زوی که رضایي زوی نو بیا حرامه ولې حرامه ها نه ده حرامه ها ولې حرامه حرام ولې مساهرات سره او دلیل موږ مخکې بیان کړو ګنه رسول صلی الله علیه وسلم په جاغ زنه حرامي کمی چې نه سب په وجه حرامي دا مسله باغی کړه اغیب مسئلی در ازوی صبر نو دلتا را صحبی تشوا چی آغا زوی چی رضائی زوی ری دا آغا خزم حرام را الَّذین من اصلابکم خو آغا زامن چی استاسو دی شاگانو نا پیدای دیکی رد شو پا دی باندی چی تاسو تا پا خلا باندی زوی ہوئی چې د زما زوی د مالو یې کړی دی جاهلیت په دور کې به هغه ته زوی وي هر څه به د هغه دپاره حسابېدو نو د هغه د لور د هغه د عفو د هغه د ښې سره نکاح جایز ده که نه جایز ده چې د زوی نه دی نو بیا هلته یو سړی موږ ته دا هم ویلی شي چې الله وي الذین من اصلابکم چې ستاسو د شاګانو نه پیدا دی د رضایي زوی ولې د شا نه پیدا دی ملا نه پیدا دی دا خبره حدیث نه ثابته اغیر پر جدا دلیل لاغی مسئلہ ثابت شو دا بعض مسئلی دی عوام و سمانہ تمالو او پا دی نیٹ بانی یو ویڈیو ما کتا یو دی زن تسم زن پا دغنور کے پا امام احمد بن حنبل بانی او سروجی کی یو پروگرام لے رہا اس تے دال تے پروگرامون زمان پر ملکونو کی چاہ سو کر اس پروگرامون اسٹارٹ تھی کر اس پروگرامون اسے دی اسٹارٹ تھی ناغے کم چی پروگرام کئی دا غم سا اصل نسل پتہ نہ لگیو ناغے کم چی اسر نیسی چی سو کی رہا اس تو بریلے شیعہ صوفی خبر پرس چشتی و قادری و سرو دے چی سب بلائی رہا اس او چی دوی سووے خلق بے دود مولا نو سے تینے کے دو پٹکی تھا
انت طبي تاع ود طبي جي بصفه تاع تشوتن انت لا زعما نيت ما غاتحسش نديم نقول لك راه واستو لي دغلا سو بروغرام نا باي كي تي بي دات بو سو كجي بيو سريري او غمشو دد خزا زر بلار د با جايز دكنا وي غورا حرمت دغه وخت پوری او چې د سړې په دنیا کې او چې دې مړ شو حرمت ختم شو نبی دغه پر جایز ان ګور د سخر د پر اس شو جایز شو د فتوه دې ورکی پټی کی ټول دنیا یې او پروگرام کې هغه د روزي سره تعلق ستي دنیا کې ته ناس اوس کمن سوې خلک ولو کو داخله کړه بیا به دې ردی وي وي تاسو ګوره زغیبت مو کو پرونه ته وکس لګو ما ته وی ما سوتل سره رابطه وکړه ما ته وی چې دلته کسان لګو په ډېر وینن وی وی چې هغه بس عالمي چې دروږي په خپل باندې زغيبتونه کوي نو ما دا خبره غوښې وکړه چې دروږي په خپل زغيبتونه دي په کارو مطلب سره ویته یا دی چې دروږي په خپل زغيبتونه کوي نو پرونه ما پرون ابلوس که پرون وو باز ملګرو باندې مرد کو چې دا طریقه د دعوت نه ده طریقه د دعوت ته دي شي د دي شي د دي شي د دې د لاس دې ته زغيبتو نو اوس مو خلیا وي اسې لګو دا غوړي شي غيبت مې وکړو چې هغه انګور ته حلال ویلې ده د لبن د یانو ما دې غيبت وګورې دا چې تاسو وګومان کې غيبت دا دې په ته ګورې چې انګور حلال ده سخر بچوکی پیشی کیو ندی دغه خلک مثال کې زوېشتي د زوې د غسړین نه دی او د غمور هغه یا شتي یا مړه ده او د سړی بلوا ده د غي سره د غبل زول خاور نه لور رااله هغه د دې الک سره ایس رښتنه برابرې په یوز نه په مور کې یو دی او نه په پلار کې یو دی بالکل لکه پردی نو کده دی رضا پی مشران پی رضی نو دیو بل سر وعده اغا کی گی و ان تجمعو بین الاختین او دا چی جمع کی تاسو بمیز دا دو خیندو کی الا ما قد سلف مگر اغا چی مخ کی تیر شوی دی ان اللہ کان غفور الرحیم یقینا اللہ بخون کے رحم کون کے دے دیجی کہ اللہ سبحانہ وتعالی بلی یو قسم بیان کو اگر سا دو خوین دی پا یو نکاہ کی جمع کول دا حرام دی اسی دی کہ بس حکمتی جا دو خوین دی حرامی دی یو ذکر سیدی تا خمالا سیاسی جواب را کوئی دا دیو بالخوین دی یو حرامی دی دا غی جواب دی بارک اللہ فیک بنی اکثر دیو بالسر سی ارانی نو دوی با دیو بالسر ارانی نو خپل ولیانی او رشتی با دوی آغا ختمیش یہ ماما خیدہ گھٹا سلسلہ دا رشتو دا اگر طول رشتہ او کڑی دا صدر از خراب ہو شوا نزی دا سا حراب ہو شوا بلکہ دا خو پری دا یو سلی تا دو خوین دی وادا کی دا پا یو کور کی چی دو خوین دی دری وادا شی دوی دیو بلس رشتی ختمی غالباً لکا دری علاکان دی دا رونہ دی پا دی دری رونہ بانی دری خوین دی وادا شی تا دی خوین دوم دیو بلس جوان آگر طول د جګړو او د تاویل او ماویل او د خفګانون او د قصه الان کې دا خويندې چې د یو مور پلان پیدا دي خو دې ته ګور ګور خوندانې موجود دي نو به تاسو چې خو یو یو د خويندې
څومره یعنی د دوی غریشتي به کمی درجه ته رسی ځکه الله سبحانه وتعالی په هر کار کې صحیح هغه حکمت دی الا ما قد سلم مگر کته شو مخ کې کړی ولی الله دې ځکه دا خبرو کړ کته شو مخ کې کړی نو بیا هیڅ خبر نه ده دا خبر ته مونږ وو به او د پلار هغه کیم دي سی وي وي د پلار هغه سره باندې کنه کوم مگر کوم مخکیم کړي دوه زینو کې وي نور کې ونی وجه دا ده چې کوم ټیم کې قران نازلې دو نو د دوه کارونه په عربو کې وو خويندې به جمع کولې دوه او د پلار د خځې سره نکاح دا به کېده نو الله ته ځکه وي مخکې چې کمی شوي دي امر ته زه معاف کوم خو بیا به دې سینه کوي والمحصنات من النساء او حامدي خاوندان ولا د زنانونا دا بل قسم دي محصنات يعني اغا زنانا چې دا وي خاوندان شتي دا سوخته پوری حرامي دي کامیشه حرامي دي سوخت پوری اوس دلته موقت بیانې د سوخت پوری حرامي یو خزه ده خاوني شي دې سره ته واده نشي کولای دلته به دا فائدې ده ستي چې یو سړی راولګي او واده شوی خزه وتختې نو دې سزا په شریعت کې هغه سره قتل له لکه چې دا فساد کړي په ځمکه کې ها دا په دې شرط چې خزه سره سي اگر رضای او د مجبوره کړي نه او د مجبوره کړي زور زبردستي جادوی پکړي نشه ول ور کړي د دوی ول ور کړي بیا ځکه چې جدا مسله او دا مې ستای چې دا قتل دا مسله د قصاص دا مسله دا چه کار دی د حکومت کار دی د قاضي د قبل اکالت حکومت نه نو د علاقه مشران خو زما وسته کار نه وي ی زما وسته کار شي د لس فساد هغه بیا خډیری کی الله وی چې دا خزي حرامي دي خوندان ول الا ما ملكت ايمانكم مگر هغه چې مالکان دي خیلا سنا استا سداوي سوق وینس لکه مسلمانان لړو جنگله او جنگي وکړه کافرانو سره او دا غوی نه خزي را وسته نو خوندان خدا غوی شتي خوندان شتي کې نشتي بیا وسره نکاح سره جایز كتاب الله عليكم حكم دلاده پتا سبان دي يعني الله دا حكم لكل دي پتا سبان دي تابي داري بكوي لازم يد الله كتاب لازم كي ووحل لكم ما وراء ذلكم او حلال كريشي ودي تاسل راغتي ما سوا دي دينا دا کمی خزی چی ذکر شوی دا دین علاوه چی کمی خزی دا غستا سو دا پار سری اغا حلالی خب ایکیو شرط تی ان تبتغو بی اموالکم پا دی شرط چی تاسوی طلب کوی پا خپلو مالونو سر ایسا مطلب چی محرون بور کوی محصنین غیر مسافحین نکاح کون کی بی نبی زنا کون کی دلتا بلا مسئلہ چو کئی دا خزیستا سر پارا حلالی دی خوبا کم طریقہ حلالی دی نکاح پا طریقہ شیتا سر زنا گانی ہو یارانی کوئی اللہ وی دا غنا فما استمتعتم به منون بس هغه مال چې تاسو فائدہ واغسته په هغه سره د خزونه فاتوهن ورکی دوی تا اجورهن مهرون د دوی فریضه فرض کړی شوی الله یې ورکی د مالونه فائدہ هم په واغسته کنه نو د دې خزینه دومره فائدې دومره خوندونه ته واغستو اگر دې حقدار نه ته ورسره ورکی مهر دلته هم مسله غدا مهر مسله خو مخکې تیری شوی دی بینه بینه مهر ګره حق د دې جنۍ دی نو د جنۍ پلار بغیر د جنۍ رضانه د مهر د نشه استه مسله بل قانوني تیم شغسته
دريما سخر وخاخي تمنيشي غسته ولا تنيكا كوما زبا مثال كلاستو لديك ولا مرزي ما بكل شيء نبوري عجبين شيء أبتكمل سوخ بادي بيوي ويما ندي ما بكرك نمسي لامر بوصوري كنبوري وركي ذكي جاي بخبل الرزا خپل خوشحالی نه دی معاف کړه خود مجبور کړی دی دا غي حق بیا هم پاتې نور مسلو تفصیل چې مخکې ته شه ولا جناح علیکم او نشتی گنا پتاسو فيما تراضیتم به پاغه مهر کې چې راضی شي تاسو پاغه سره بعد الفریضه ورسد مقرر والینا ان الله كان عليما حكيما بشكل لا بودي حكمه والدي التبله مساله بيان شو سم مساله ده دي متى سبون شو ده سم مساله اوش تا سوبر ازي شو الله اوش تا سوبر ازي شو بيس خبرنا فان طبنا لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريا اما سنه تیر شو په کوم صورت کې دي صورت النساء یا الا ان يعفون او يعفو الذي بيده عقده النكاح اما سنه تیر شو کې صورت البقره کې اوس بل مثلا الله بیانې د وینځي سره نکاح کول الله دا غي مسله بیانې ومن لم يستطع منكم طولا او غسوك چی طاقت نلری ستاسونا دمال داري ان ينكح المحصنات چی نکاوكی دازاد خزو سرا المؤمنات چی مؤمني ازاد خزا مؤمنة اصیل مسلمان ده نو د دوی سره چې نکاح کې پاره کې مال ډیر لې الله وی کستا سو طاقت نه ای د مہر د ور کول او غویته او د نفقې د برداشت کول او یریږي چې زنا بدن هوشي نو بیا دا ووري فمما ملکت ایمانکم نو نکاح کې دا زنانو سره چی مالکانی دی خیلی سنستاسو رسوک تی وینزی دی من فتیاتکم المؤمنات داغ وینزو استاسو نا چی مؤمنی چی مؤمنی یوره والله اعلم بی ایمان والله اعلم بی ایمانکم او اللہ خپو دے پا ایمانو نوستاسو بعضکم من بعض باستاسو دا بازو ندی فانکحوهن نبیذن اہلین نو نکاو کئی داغوی سر پا اجازت دا مالکانو داغوی نکا یعفون وینزی پا دو قسم دی یو هغه وینځل چې تا په غنیمت کې به جنگ کې راوستې ده نه ده په غیر د نکاح نه جایز ده او نکاح ته ضرورت نشته او د دین چې کوم بچی پیدا کیږي هغه به آزاد وي هغه به آزاد حسابېږي دا اولنۍ قسم وینځله د دې نکاح ته ضرورت نشته دویم قسم پردی وینځه په مسله هغه روانه دلته لکه تاسره وینزه دا یو تن راغه او ته وی چې دا وینزه مال په نکاح باندې راکا نو دا په نکاح باندې ورکه او مہر به ورکه رکی خا خدمت بده چا کوي ها هغه چا ته
ها چې واده شو که مالک نو دا خو وینځه د مالک ته دا خو وینځه په اصل کښې د هغه ده چې هغه اوس نکاح وکړه نو چې نکاح اوس وکړه هغه داغستی شي خوند ترې د نکاح هغه اغستی شي خو ده د ده صرف دومره ده چې د ده خدمت به کوي او دی ورسره نزدیکت نه شي کولی په وجه د دې چې بل ورسره نکاح وکړه ښه دې آیت په اخره کښې به الله وایي وایي دا اله چې کله ستاسو ضرورت را شي ډېره او صبر نه شي کولی کنې دا غوره نه ده که چېرته داسې کېږي چې تا نکاح وکړه او دا جنۍ دې د لاس نه ونیوه او کور ته لاړې او بس قیصه یې ختمه شوه نو بیا ولې الله وایي چې دا ښه نه ده تا تپوس کو ولې نسب ګډوډ کېږي داسې کېږي نه اوس دغه دغه کومه خبره چې ما تاسو ته وکړه ما خبره شوه که چې دا خو صحیح ده تا په نکاح کړه خو دې صرف ته خون اغستی شي د کوروالې د جمع ستا په نکاح کښې ده خو ده په اصل کښې ده د چا دا د مالک ده نو ښه نه ده ستا ښځه ده او خدمتونه هلته کوي هلته یي نو ځکه الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې ده وَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ أَوْ وَرْكَوِي أَغْوِيْتَ مَهْرُنَ دَغْوِي بَخَتَّرِ خِيْسَرَ مُحْصَنَاتِ فَدِسِ حَالْكِ چِيدَ زَنَانَا پَاكِ دَامَنِينِ اوکی دا وینسر نکا اوکی خو ویگوری چی پاک دامنه دکنه دا سنی چی زینا کاره او عربو کې د جاهلیت په زمانه کې د زینا چې دی دا به اکثر په چا کې وه دا به د وینځو کې وه او په درنو ښځو کې خانداني ښځو کې به دا مسله نه وه اوس هم داسې ده سبحان الله چې کومه ښځه اصیله یو خانداني نو موږ دا نه وایو چې دوی بالکل چېرته بدکاري نه کوي او دا پاک دي نه بدکاریانو کې واقع کېږي خو د دوی بدکاریانې کمی دی په نسبت د هغه زنانو چې هغه صحیح هغه کمزوري که هر لحاظ سره نو هغه په ګناه کې اکثر ډېره واقع کېږي او دلته چې کومه درنۍ او اصیله یي او ازاده ښځه یي نو هغه دې ته ګوري چې وایي زما خاندان دی زما مشران دي زما خلک دي زما د غلط کار سره د هغوی بې عزتي کېږي او دغه بله ښځه چې کومه ده نو د هغې دې خبرو ته سوچ هغه نشي اوس وینځه د مسره د هغې دې ته څه کار ده یا هغه زنانه چې غریبانانې کمزوري شي حاجت لري پیسو ته ولیادو بالله نو دومره هغه ضرورت شي پیسو ته چې د هغې د لاسه څه شروع کړي غلط کارونه شروع کړي زیناګانې شروع کړي نو الله وکړي ورسره نکاح خو شرط یې به کې کېښه او اجازت د هغوی د مالکانو نه دویم څه دی مهر به ورکوئ درېیم به صحیح پاک دامنې به یي غیر مسافحات چې نه یي زنا کوونکې ولا متخذات اخدان او نه به یي نیونکې پټو یارانو لره په دوه قسمه به زنا کېده ولیعاذ بالله یو به داسې زنا وه لکه چې یو زنانه یو ځای مقرر شوی لکه چې دا پلانی ځای ولیعاذ بالله دې دپاره دی چې خلک هلته یي زیناګانې کوي نو دا ښکاره زینا ده نو دلته دا مطلب دی چې نه به یي زینا کوونکي دا ښکاره نه به یي پټو یارانو لره نیونکي دویم قسم زینا دا ده چې پټه کوي خلک ترې نه خبرېږي چې یو زنانه ده زینا یې وکړه د پلانی سره خو څنګه یې وکړه پټه یې وکړه کار دا دی زیناکار نه ده چې عام زیناکار ده او خلک راځي نه زینا وکړه خو د یو کس نیم سره هم پټ الله وایي چې پټه به پکې فاذا احسن نو کله چې دوی په نکاح کښې راوستی شي فان اتین بفاحشه نو که راتګ وکړو دوی په زینا د څه نه باندې زینا وکړه نکاح نه زینا وکړه
عليهن نصف ما على المحصنات من العذاب نو پدوی باندی نیمه هغه سزا د چې په ازادو ښځو ده د سزا نه نیمه سزا په دنیا کې دنیاوي سزا مراد خو دلته دا مسله بیان شوه چې سزا به په کوم په څو قسمه وي سزا به په نیمه وي په دې باندې کله چې دغه وینځه تا په نکاح کړه او بیا ترې زنا وشوه نیمه سزا به ورکړی کېږي خانی ما سمت تا باشی سنگ بینیمه پنزوز کوری رجم رجم ننیمیگی رجم ننیمیگی نه دابتی سشی دابتی ساقید شی دام سلام مخ که عام دروسو که بین کردیو ذالک لمن خشی العنت منکم دادا وینزو سر نکا د پاره دا غچا د چیریږي د مشقت د زنان منکم ساسنا سوګری عنت عنت خو په اصل کې بارو په عربي کې اډو کې ماتول او ته دغه نه اډو کې ماتول ورستو دروغې دونه د تعنت وي خو دلته ته الله کوم مشقت کوي چې تاسو یعنی په سبب د زنا تاسو په زنا کې واقع کیږي نبی سید د وینځو سره نکاح وکي او تصبر او تاسو صبر کوي کوم ته پوری چې تاسو خو سره نکاح طاقت تاسو سره راشي دا ته پوری صبر وکي خير لكم دا ډیر غوره ده تاسو د پاره والله غفور رحیم او الله بخان کون کے مہربان دے دیز کی او بلا فائدہ اللہ وی صبر وک ازا خزا براولی درن خزا براولی دیر خ نعمتون دی دغی کی دیر فائدی دی خو یو فائدہ ہو پاکی دا کی چی دی خزی چی کم بچی پیدا کی استانا اغب مقشانی نو کل چی او سڑے دیسی زنانه را ولی چی آغا پا دیس معاشره کی یا پا دیس خاندان کی چی آغا خاندان خوی اخلاق تربیت او دور نی اخلاق پا لحاظ سرا دا نسب پا لحاظ سرا کمزوری خلق او عادات تا غوی کمزوری خوی دا غوی کمزوری او دیر تا خزر وادک نو سیده دا جائز دی دی کیس حرج نیشتر دا مسلم اگر سلمخ کی تیره شوی دا پا سورت البقره که دا نسب دا مسلم خود دیزی که دا نقصان بکیگی چی دا دی خزی چی کم خوی دا و بچا کی رازی دا و بدی بچو کی رازی و دی مسلم که دیر پا تفصیل سر نیشم تنگی بیا برا من خلق فتوه لگی چی دی تعصب که دکیم تعصب دی د قوم او د نسب دا خبره خو صرف ما اشاره دې طرف ته وکړه چې کله ښځه ګوري نو خدره نه ښځه وګوره خو اوچت خوی والا ښځه وګوره اوچت خاندان د مطلب څه دی په خوی کې په اخلاقو کې په دینداره کې اوچت خاندان وګوره ځکه چې دوی د خپلې لور له څنګه تربیت ورکړی دی دغه شان تربیت به د دوی د لور ستا بچو له ورکوي او هغه موږ غشن کی نو دی کې ډیر احتیاط وکړې ځکه خو الله وی چې دا ازادي خزي د لخې دی ګور هغه وینځ چې د هغه په دې کې د شوی د لګه د خدمتونه کوي او د سي امین شغریبا خپل خبره نشي کوله خپل حق نشي غوښته خلک وته کنزلي کوي څوک به بدیر دی وي څوک به وایي ته کوي ځکه چې غریبا کمزوري ده نو د دې هغه به چی مون بیا دي سي دا به وایتم د قشن خوې خي نو ځکه ازادې ښځې خري نورې به کوم ډېرې فایدې دي خو داسې یو مخې ته راغله نو ما ذکر یرید الله یبیکم غواړي الله چې بیان کړي تاسو ته سبحان الله دې ځکه الله سبحانه وتعالی دا خبره کوي چې د بعض شبهاتو جواب که د چا په زړه کې دا راشي چې په دې کې سید د چې الله زنانه حرامي او بازي سدي حلال کړي دې کې څه مطلب شو
بما دا مسئلے صرف زمن دا پارا دی کہ دا مخکنو امتون دا پارم دی زلکی سوال لازی کنا خدا سوال لازی بل گیر دا زمن دا پارا مشکل نشو چی دا حرام دا دا حرام دا مشکل نشو زمن دا پارا دا سوال پزلے کی راگ بل سوال پزلے کی دا راگ چیر دا خو منگا اللہ دا نعمتون محروم اکو بل سوال دے پزلے کی دا راگ ہے چی اللہ منگ دیسی ازاد ولی نپری خودو دا کافرانو پشان چی منگ خپل شہوت پورا کولی دا ہر چانا لدی طول سوالات و جواب واورا یرید اللہ لیبین لکم اللہ غواری چی بیان کی تاسو تاخ پل احکام لیبین لکم شرائع دینکم اللہ غواری چی تاسو تاسو دین واضح ہے کی یا اللہ غواری چی تاسو تا واضح کی آغا لارا چی تاسو نجدکی اللہ تا لدید پارت دا مسئلی بیانی وَيَهْدِيَكُمْ سُنَنَ الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ او خی تاسو تا لاری دا کسانو چی مخ کی دیستا سنن غواری اللہ چی تاسو تا طریقو خی دا پوخانو پیغمبرانو دا امتنو ندی که داغ سوال جواب شو چی دا مسئلی پوخاوی کنوی اوی اللہ وی اللہ غواری چی تاسو دا پیغمبران و پلار روان شد ابراہیم علیہ السلام پلار روان شد اگر پوخانی چی کم امتون و کم احکام دا اقا احکام اللہ تاستا بیانی کن بلا مسئلہ یا اللہ تولی دا بیانی ویتوب علیکم اللہ غواری چی میر بانیو کی بتاسو باندی واللہ علیم حکیم او اللہ پوہ دے حکمت والدے واللہ یرید ان یتوب علیکم او اللہ غواری چی مہربانیو کی بتاسو باندے اللہ غواری چی تاسو سکی ماب کی تاسو دا توبہ قبول کی تاسو آغتا واپش وَيُرِيدُ الَّذِينَ يَتَّبِعُونَ الشَّهَوَاتِ او غواری اگر کسان چی تابداری کئی دا خواہشاتو اَن تَمِيلُوا مَيْلًا عَظِيمًا چی واری تاسو دا حقنا پاوری دو سرا يَتَّبِعُونَ الشَّهَوَاتِ سوک دی بازوی دا یہود و نصارا دی بازوی دا شہوتون والی خو ظاہر آیت داری چی طول خلق بکی شامل دوی سغواری چی تاسو بلکل کاغ شئی پا کوگوالی سر نو دوی سوک دا اللہ دلاری نالی پا زینا سر سوک دا اللہ دلاری نالی پا عمل دا قوم الود سر او سوک علی دا اللہ دلاری نا پا نشو تماشو سر سوک اڑی دا اللہ دلارینا او کگئی پا پیلمون او سندرو سر او سوک اڑی دا اللہ دلارینا پا حرام و پیسو سر او دیش دیر الاری تھی میلن عظیم دیر کوگوالی تاسو بواری دا اللہ دین نمم لری بوسی او اللہ سواری یرید اللہ ان یخفف عنکم غواری اللہ جسانی راولی بتاسو باندے دیسا مطلب شو خزی ربانی حرامی کرے ہوئے اللہ سانی راولی یہ بس جواب کوئی سید دقی کہ احسان تیا شو ازاد خزی طاقت تینی سیوین زواده که خونه اللہ وی دا حرام دا حرام دا حرام دا حرام دا حرام وی ساسو دا پارا سانتیا جوڑو نه دیگه سانتیا دا سانتیا دیکی دا چی دا حرام دا حرام دیکی دا چی دا تو حلال احکام چی مونده بیان کرده دیکی مونده سانتیا شده دانه ولی مونده مخبت نه لگیده
بأحكام خوجة سيدة داخل داخل عام مسألة تعلاجنا كتاب بين كده وحي منتماك مسألة الناس من طول البارس أنت دي مسألة اللاجنة خزي حرام كده بمنك ديك الأساس أنت يا راوست أخو ده طول ملقرو ده قوي دري صدور ملقرو جواب رأيكم ده جواب ها؟ نا سنجا تبياق خبرك تو أتمك شوي ها؟ ناخذ ويزي خبر مريو ها؟ تنهم شو نهم تقم مسألة زبالة الله واضح يا سيدة ما يدبط إجلال الله سانتيا خد ديك الساعة سانتيا يريد الله أن يخفف عنكم أمك سوي وخلق الإنسان ضعيفا أو بيدا كريشوي دي إنسانان كمزوري يا پیدا کرے شوی دے انسان کمزور اللہ ایسا کمی انسان تیارا ہوستا نو دا کمزور انسان بنے اللہ دو مخزی حرام اکڑے دیکھ ایسا انسان تیارا فریدو نزب بستاتو تدا خیمتا سوازی نائسی تسوي سنتيا دغ مسئله زما بتيجي تداري خزي دا دوما خزي الله بمحرم كلسيجا سنتيا راوس دي لازم خلدي وسو بونتو نورستا الله دي زيكو ما بتاسو من سنتيا راوس تا وانا مستاسو دبار بوسو دي قوسر ورا سنتيا راوس د ټول شروع شیدار زنه ته د ټول خو اجازه ده اسانتیا ده کنه ده ده کدي چې وی چې نه یو نکا به کوئی نور بالکل نو څومره بګران نه زړه سره خبر کوم چې هغه ودون ته زړه کی هغه خو خوشاله وي هغه چې زه الله لازم وکړی ده نو څومره بګران نه وي ښه دویمه د وینځو د نکاح اجازه ته ورکو ام مسلم بیان کر تفسیر اندر اللہ طرف ناسان تیار دا یتیمانانو جن کو سر دنی کای جن ورکو ورکو ورینا کو ورگا مسلم سے پورن تیرے شیو حدیث یونی وچ مہر نہ معاف کی وینا کتا سو پر ازی شو دی او بسرا نس شو معاف شو دا سنتیا دا کنا ها دا غین مت بلا سنتیا دا احکام تفصیلی بیان کو دا سنتیا بلا سنتیا دای په کې په منځ منځ کې وي وی کده چا نه مخ کې څه شي وي دی نو ما بخلې مې څومره سنتیا او تاسو ټول په یي خبرې پورې ختی چې وینځي سره نکاح تیل سب کشوی تاسو د قیوم مسلې پورې ختی زم په دې کې حکمت غواړم او جواب غواړم چې الله وی دا د حرام ده خدادا حرام ده ولې الله دا دومره خزي حرام کړي به وي ستاسو لپاره اسانتیا مې پیدا کړه جواب دغې و تاسو شته مې دغه ونه وګورئ دا چې اسانتیا ده چې اوس د دې سره تګ راتګ معاملاتو کې دنه اسانتیا ته ولګې ده دا جواب کی دی شی اندے یو حکمت تے سید چی دی کی دا فائدہ رہو تھا اسانتیا دا شوا چی دا کمی خزی چی اللہ و خوی چی دا حرامی دی دا دوی خواد تک را تک کولیش سکار پیخ شو سدہ غور شو دا کل سوچ تے چی دو کو یو حد پوری ورسیدو خود دی کی تخفیف غٹ آگا دا دے چې دا دومره خزي الله په موږ حرامي نو اسانتیا ده کم جنرال اصل اشکال دا دی جواب دغې دا دی اوس یې واورئ حرامې ډېرې دي که حلالې ډېرې دي
حلال ډیری دي اسانتیا د شو الله وی انسان ډیر دینه تنګوم یو سوم حرام کړی دي او په کوم درس دي د حلال دي اوس ورسی دا ټول د قیب پر ختی ایو مسله به ری جلب سهیل واجه کړو هغه سید ابو باول کی خو کیستانه سوکته پوسو کی چې الله قرآن کې وی چې سانتیا راولم او به دا ذکر کړو مور حرام ده خز حرام خور حرام ده لور حرام ده رویره حرام ده خورزه حرام ده رضاعت هغه مسله کې چې کوم زنانه رجا حرام دي خواخي حرام ده انګور حرام ده پرکټۍ چې ته ورسره د مور سره ولا نکاو کې او کورواله کې نه داسره حرام ده دا څنګه ویل الله سانتیارو نو توته وه ویش مار ده سوش ویش مار لیزا و دا حرام دي حلال ته وګوره څومره دي لا سوي وخلق الانسان ضعيفا عماوي ودلت ما تبدا جلاوي انسان كمزور دي صبر نشي كولي دا خزونا نلقي مي حرامي كري او باقي سيدي حلالي دي انسان كمزور ودا انسان قول دير كمزور دي دير زياد كمزور دي قول دي باچاي دي وملك دا طول ملک ده په زور کې چری ده د طاقت لاندې خو ګوره شهوت ته هیڅ نه لري شهوت ته هیڅ هم نه لري ځکه سعید بن المسیب رحمه الله دا یو غټ امام او فقیه او په تابعینو کې په ټولو کې پوه انسان هغه دی صحابه کرامو نه بعد دا دومره فقیه تیر شوی سعید بن المسیب رحمه الله وی اتیا کال عمر یو او دا خبره کول وی زما عمر اتیا کال دی او یو سترګې ړندې شي او د ډیرو مرنه یو سترګې نظر ختم شي او زه دا تیا کالو یم یو سترګې مې کار نه کوي خو اوس هم یریږم د زنانه د فتنې نه د بل یو شي نم دومره نه یریږم څومره چې د ښځو نه یریږم نو ځکه د هغوی نه ځان لرې ساتم دا به کوم عمر کې اتیا کال عمر دی او د یوې سترګې طاقت هم نشته عباد بن الصامت رضي الله عنه قل نقل لي يقول الصحابي دي بودا شيء وصخ دي ملقرو تيو يمايني كنا سمر بودا يم بالكل ختم يم او تيو من دينو وشهوت ميم دقشان ختم دي سنتي زي بودا يم خو پا دي حال كم زي دي پردي زنان نيري گما لو نزان لري ساتو وخلق الانسان ضعيفا لو انسان زنانو تشي تنگي دي شهوت ته نشي ټینګېدی دغه تکړه انسان د ضرور انسان د ښځې په زور وریش د شهوت په زور وریش الله دې موږ ساتي د ښځو د فتنو نه یا ایها الذین آمنوا ایمان ولو مخکې دا و چې د عزت حفاظت به څنګه د عزت حفاظت مسایلو اوس څه مسله بیانې د مالونو د حفاظت لا تأكلوا أموالكم مخري مالنا خبل بينكم بمس خبلك بالباطل بناروا تريقوا سرا مسألة ما كتير شيء وكم سورة كي ها سورة البقرة إلا أن تكون تجارا ما قرأت شيء دغة طريقة تجارة عن تراض منكم برزا استاسو سرا بے سیدا پا تجارت کی تاسو خرسول را خرسول کوئی نکا پا دی کی تاسو مال خوری فائدہ اخلی ودا سیدی دا حدا لیس خبرنا پا دی طریقہ سر تاسو مال خوری ولا تقتلوا انفسكم او موجني اخبل زاننا ان الله كان بكم رحيما بشك الله دي بتاسو باندي مهربانا الله يخبل زان موجني اخبل زان وجل وكي ديري خبري داخلي دي يو اخبل زان وجل دي سي وجل چلكا پتورا ٹوپک پچاڑا خودکشی چی ہوتا ویدا حرام دي خودکشی سدا حرام ده ځکه یو روایت کې دا راځي چې وی الله وی بادرنی عبدی بنفسه فحرمت عليه الجنه وی ما تخپل بند خپل ځان په تادی سره راوستو نو ما به جنت حرام کړي
حدیث کی سو پر کم طریقہ زان مڑ کے با دنیا کی جہنم کی با سزا دائی چی با دقا طریقہ بزان مڑ کے اللہ بے جون دے کے بیا با مڑ کی بیا با اللہ جون دے کے دا طریقہ بے نا خودکشی سا دا حرام دا او دا دا اللہ دا نعمت ترائے دو ما دا انگریزان دا ملکون نی دا بیدین چی با صفتون نمڑی روزانہ پا زرگاو کسان پا دغا ملکونو کی خودکشی آنے کئی تنگی جوان نا تنگ شی دا غربت نا تنگ شی و دیر مسئلی و زمنگا گا کی یو غریب سڑے بے قرضے بے پی بیمار بے ہر سب چرا سر ملو شی موسکے بے خان دیو اسا دلاسا دین دلاس عقیدی دلاس منحج دلاس اخو معمولی خبر ہے عزیزان وجنی نوزان وجل او خودکشی کول دا سری حرام دی و گناہ کبیرہ دا باقی مسئلہ دا جنازی پا دا باندی نو دا مختصر اگر کمانگ تفصیلی ذکر کردے دا سوالات و جوابات و نشستونو کی کم جو بوزی کی نو دا مسلمان دے گورے کافر ندے خودکشی جی چاو کڑا و مرشو دے مسلمان دے گا کافر دے مسلمان جنازی خوب کافر بانی نکی خود دو بارے کسی دم رہ دی چی باچا با پی جنازہ نہ کئی خلیفہ با پی نہ کئی مشہور عالم با پی جنازہ نہ کئی قضی با پی جنازہ نہ کئی غٹ خلق با پی نہ کئی ولی چی دی نور خلق دا پارے عبرت شی لیکن اس پا علاقہ کی او مشہر عالم دے آغا پتہ بانی جنازہ ہو نکڑا انور وی ریدو سبالا با زمر شمیر دا نیکان خلق با زمان جنازی لم بیا نرازی او عام مسلمانان با پی جنازہ کئی کنا با کئی اگوی با کئی عام مسلمانان با پی کئی خواہ بعض علماء وی دلتا دا قتل نفس مراد دادے چی حلاکت تزن غرزول دیسی زی چی اگر دا حلاکت زی او دیو تزن غزاری انو اللہ دینا منا کری دیسی منا کری ولا تقتل انفسکو تا دا پتر چی پلانے کارزکون پا دی کی زمان مرگ رات لیشی دا خطرناک تا لوی دیسی کارو نما کرو خب بعض علماء ناشنا خبر ذکر کئی دلتا تی علماء اللہ دی تیز ذہن ور کرے من گورے مختصر خبر کو تفسیر نور کد مفسرین دا اقوال را جمع کے پا دی چی دی ٹکی مطلب دا دے دا دے دا دے دا دے کلونو تفسیر تی جوڑی اللہ وی مالو نمو خوردی یو بل پا حرام طریقو سر مگر دا که تجارت باوی خپل زانو نمو ہو جنے نو بعض علماء دا دی مطلب دا دے چی خپل زانو نمو جنے پا پر خودو دا تجارت سرا بلکہ تجارت کا ہوئی ذکر چی کل تاسو تجارت پر خودو نو پا تاسو بلوگا رائش غربت پر آئیش فقر پر آئیش دستاسو دا پار زان وجل شو کر نو تجارت ما پر دے خب بعض علماء ناشنا بلا فائدہ رو باسی اللہ وی مالون حرام دی دیو بل مالون و پا ناروہ طریقہ سرا نخری مگر پس پا تجارت وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ وَزَانُونَ مَوْجْنِي نوی مطلب ادا شو تجارت کوئی خود دم رم پا تجارت پسی مور پسی کی گی چی زانونا مڑک ساہر پا طور تیارو ہوتے دشپی پا طور تیارو را گینٹت ودے خوب نکا استرگی سری بیمار شوے دے استرے شوے دے دماغی گنگا شوی دی نور پتنی پا کم کم ترب بدے جی اللہ وی سید تجارت خشے دے خوزان پسی لے ہونے کم مکن پیس خشے دے خودی بازو پی زن سکڑے دے بلکل زن لے ہونے کڑو زنی دا مرین نہیں ہوئے ریال چی تی جدا کی گی لکہ دی جسم نیچی دے والا وقت پرے کڑا ریال بہت ہے نوے نو ڈر خسڑے دے خو کم موضوع کی چی ریال تا سر ونیش دیکھ گپ شپ پا لگا خندائی پیسو مسئلے ہو رہی دا غلی ہونتا کی بیوزی مالا دا غلی ہونی دو دا پیسو تسکر ہو کڑا وی وی چی دا غریب سر و بکی مرستا کو دا لیونی شوی اگوی چی قرزا و اگوی اللہ وی سیدہ او کئی تجارتونا او گٹی رزق خوزانونا خو ممڑا کوئی کن زان دا مرین ام منی سی بلکو نو دی یونیم زان دا سنا دا مرین انی ولی دا پیسی برا جمکی پیسی برا جمکی دا جیسم بکیم خیل نک ما یو کس ولی دو سپنگی رو نو دی گوتی نی دا غبل پتی تاو کرو دا بجلی ننتاوی آغای تیتاو کردیو او دا غیر نداوینی دیسی کتا پا دی ورغوی و پا دی روانی موسیٰ اللہ سوالا کو میں جیسی دا گوتا دی وینی تی بایی او لیدلی میں دی وینی تی بایی
نو چې دې دې اسپیټل ته لاړ شه دا ماته ښکاري چې ډېر څه چې دومره وینه روانه ته کې دې شلې دې نقصان بره ته جوړ کی دا پټخنه دې کې دن نشاته خپل جراثیم دي دې باندې څه قسمه د ویلې دې دا څه شی په لګولې چې دا کلکی هغه ستې غوښې ته دن نه ځي دا دلته خو د اسپیټل ته ورشه نه نه وي مخکې یو پیر دا لګېدلې او شلې دې ما دغه شی توکل به خش مخپل خکې یو زروان شو شکر مو وستو مجھے اللہ ستا شکر دے چی دا خپل نعمتوں پا ما بانے خورے پا دی میں شکر ہوئی سنو پا دی مال بزا سوکم چی زما پا گوتا بانے دے بجلی پٹائی لگے دلی دا او دا غین وین روانی دا غش لے دلی دا او زب سوال آئین چی ما روپائی گٹلی دے او زب مزدوری کوم دا اللہ وی سعی دا وی کئی خو زانون پا کی موجنے بیمار بای اسپتال تا با د دې تل واجب دلته یو مرګره او مخ کې هغه شتور کې کار کوي دوا یې شتور نه اوس وتلې پاکستان ته الله سبحانه تعالی حفاظت کوي چې هر ځی هغه سره زنه شو منو اسی خبر شروع شو زمونږ داخله په جسم باندې خرچ نه کوي نو دې ماته یو شیخ سیب د بازار په سر شي د هارت اٹیک اثرات یو تا لکه کوم جټک چې وته غلي مونږه معلومه کو چې دا رسې دي د دې سره خنه دي نو موږ او ته وګوره اجي سپتا ته مسله ګوره ډېر خطرناک موږ ته ښکاري دا جټکا او په دې طریقه ته ګوره لازم د زړه ډاکټر لاړ شي یا زر ته زړه خپل ملک ته لاړ شي دا ټیک بده بل په لاره شي ته وي ستن را ته وږي ډېر ختم شي لکه موږ ته ستن مره ته وو سیدا ستن خو پنځه ریاله ده خدای مسله ګوره غټه الله به خیر کې ستن شتي کې نشتی دغستن بوي بیا بګرځي حالانکه مسله دا غره دي چې والونه کمزوري شي وي والونه بنديږي کې وینه صحیح نه او د پنځوره لستن وال دې په سو باندې بس او کی چې ته بګرې جسم خیال نه ساتي ولا تقتل انفسكم زانون ما وجني ان الله كان بكم رحيما يقينا الله بتا سبان دي مهربان دي ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما او چاچی وکو دا کار پا تجاوز سرا و پا ظلم سرا فسوف نصلیه نارا زرده چی منگ بیورن نباس وورتا وكان ذلك على الله يسيرا او دی دا کار پا اللہ بندی اسان حدیث چې درس اختتام ته ورسیو ان شاء الله ما زیګر منځنه باد به با دیو درشم نمبر ایت شروع کو الله سبحانه تعالی موږ په قران باندې پوه کی هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.